Da, su karo na pakad proti tu. Ma dush karo. Dush kala. Dush. Zra din tangi gi. O. Zra me la gi. Ora di ora sho sta ka khala mur de ka jan devi der bone khashal sha khal ba chi di ka mi ala der bone khashal ka daga da goni di mur di o do khari di to sa mura kai mura sha da ba zai trur mi wai wai a pa der mon ki mura sha chi da mara ta pa shu va ger di ka chi da buri zlo mur da na khazma khort zlo kha pa shu za ro mri shu sel bale sa ba sus privat Пожали дуба берта бувала мода ваша чатано чапасиви веселе мола пожалу умришу море поди армон ке мраша за его хай на трурима Чи мата катан жули те багава чап лайк мата ходи мона на рези о завер даям апл киче кли ай ке жули да багава чава پکړ پروت زړه دیول خپکی ها ورور ته می داسې زړه خپکی چې هم چې خدای پاک ته خپل شو روان کې او ته یې خپل کټ نه پورته کې مری کې مړه نه هک سن سمونه ام نه ډیری ویډیو غوړې وشو ډیر وا ام ته کې یک مری روح بدل نشو کده نو خر اپنو خار کې نظامپور نظامپور کې جونګړې کلی ورته وای ډېره یو غریزه علاقه ده وای کینن تاسو به دغه بیگرون کې قتل شي کتونکو ډېر په مشکله سره راغلو موسم د ګرمې دی او غټ اخترته یو سور زپاتې دي کتونکو اول خو د تاسو ته قسم وی چې دا ویډیو هر ملګری د الله د رضا لپاره مخ کې شیر کړي چې ټول دنیا ته دغه غریب رو راواز ورسیږي کتونکو دلته یو مازور رور دی دا کور نه بند تاسو ته پته لګي د دې کور دیوالونه نشته دی او دا ډیر زیات غریبانان دي دا کومه زوره سره چې تاسو ولا وهمه دا د تیرو ول سو کالو نه پکړ باندې پروتې سی بیمارې دي سمره پی سی پی لګي د غربت د وجه نه دی علاج نشي کولې سمره بچانی دي دا ته پوسونه بعد د غماري څنګه مخ مخ پس ما پس کې مرانه سب دراول څنګه یې ځخه سیات مخه دي تاسو ته سی بیماری ده ملګری اننا یو دیش کله مخی د ستره ته به وشول ستره ته به وشول ته ته به میوشول اینه سرور خره پیت اس که که تر ورس ده دا دې څه دي د می زه ها ده نو ته نه کې دی دیشی نه خبرې کوي شي اینه ها کا خوش ما ولي مرامت خدای جو خره کمرې چا زندگی بدله نشو پیت مکس ته کی موږ شپکه ته چې سره اسيزان ته بیمار وي له ما جوړ جوړ وي سره پکې قدم نشي خطا ایمازم نن نور مشرانه کوشه بس است نو بیگانو زه ته سوال کوم چې هغه مخه سترخ تر روان ده لاګه و ده ماته واري دلته چا خاتم کو سهاله نه رسول دي په خي والا نیمه والا لورتا هغه دوی زه ته مینه ده ولې بهګه پچم پک هغه ته ولګیدو اټول تل هغه جړل نو کې چا واس کیږي دوه خې چا واس کیږي علاج می که چا واس کی ایما دی کمری دی سوال ته بری نیورو نو تام سوال کم پا کیسا کی چی چا واس تر سی اگو تا سوال کم چی ایما سی علا پا مزا سی داسه بی غیرت خلق راو تی چیز مونگا پی خیق کئی کنا او دا غشان تیک تنگونا شروع شوی دی کتون کو گورا دا دا غریب رور زا دا کم سر ندا غا پی خور حیات آباد نظر آغلما پډیر او ته پوسونو پډیر مشکتونو په دغه سخت ګرمۍ کې دغه بیجان ته ما والله چې ځان اورس ولو زما ځړه کې یو درد کتون کو دا ویډیو هر ملګری د الله درزا د پر شیر کې په دې سکرین باندې نمبر چلیږي دا کتون کو دغه ملګری ډایرک نمبر دیتا سو د سره رابطو کوي او ما ته سره رنګم کوي نه زما یې پیسې نمبر چلیږي او نه زما د اکاونټ نمبر چلیږي
او زما چې کوم دغه لوګو کې نمبر چلیږي دا بالکل مې ملا واحد زمون لوګو د دغه بای جان دغه نمبر په دغه سیټ کې چلیږي د بای زبانی تاسو ته امید دغه کسر سره ولر د خپل موبایل نمبر دل یاد دی 0343 1385 19 زما صرف دومره وای ما د کور نابم تاسو ته پته لګي غریبی کور دی او کزه تاسو ته قسم یو وای ما د دې کور دیوالونه نشته دی ګوري خان زړه دی ول ډیر خپکی زړه مې ته ډیر خپکی شي او هغه دغه د بلاست من تر بوج دی هغه تر بوج ته مزر د کی جام چې خدای په کا په څنګه کوکی واله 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 ساره په دغه دا چې کته کوشش نه کیږي د لوج یا د څه دی ځکه لمر کی دا چې تقریبا د شلو کال نه مریض پروت دی نه دا اېدا دغه کوټه وی دوړه ول دی کله و دوه ورونه بیل بیل دوی دی ورور کوټه ها ها پلا کوټه نه پلا کوټه نشته پلا کوټه نشته او زلم خپکیږي چې ګوري خو څه وکړو ریت نه شو کا بچیا مری وشي دا پروت وی دلته دا بل د ترکه دومه غمر شو دا پروتو فریا یې مر شو دا پروتو په کوټه کې چې غواله نو بچیا کوشش وکړه که خدای په پولیس ته چا څومره وسکیږي کنه دې مور کې سره مدد وکړي او والله چې الله پاک پتا سره جنت درکړي مې مو ورته تعالی شه ځکه چې په کار کې وو سونه نه